څنګه به وایو سندرې دلته څنګه به وایو سندرې دلته او په مونږ بند شوي دي خبرې دلته څنګه به وایو سندرې دلته او په مونږ بند شوي دي خبرې دلته او لګي په دوی د امن یخه هوا لګي په دوی د امن یخه هوا او مونږ ته یې ګرمې کړې سنګرې دلته او پرله پسې چې د یرغل کوي پی هغوی خو ویني ملغلرې دلته او ستا د ډیر ظلم ګواهي ورکوي په وینو سرې سپینې کونترې دلته او نوینم هغه شملور مشران او وی په یو وخت کې بلخ کرې دلته او بیا په د تیښتې رو ګودر نمومې کرا ببرې شپې پمبرې دلته او دلته د زړونو نزدېکتم جورم او رازنې ګرځه لرې دلته او دیدن آسان شي بیا د سپینو سپینو شي چې پخې تورې بربرې دلته او په لیوني درویش چکر راولي اوس چې اغیار وهي چکرې دلته.